ګورنمنټ یو ډراپ راوړې دی چې کومو سرکاري کالجونه دي نو د دې بورډ اف ګورنرز جوړي او دا پرایویټایز کوي کوم موجوده کالجز چې دي چې کوم د غریب او د متوسط طبقې د ماشومانو د پاره دی او په دې کې کوالټي ایجوکیشن ورکړې کیږي دا ګورنمنټ منی او دا ټول پاکستان منی چې په پاکستان کې کالجز ګورنمنټ کالجز داسې ادارې دي چې دا کوالټي ایجوکیشن ورکوي معیاري تعلیم ورکوي او په یو ډېر نامینل فیس باندې په 1000-2000 روپۍ باندې سالانه یا په 2000-2500 باندې پر سیمستر بیس پروګرام ورکوي. دا نن ګورنمنټ چې کوم دی موجوده ګورنمنټ دا د پرایویټایز کولو کوشش کوي. دې له بورډ آف ګورنر یو باقاعده یو دغې جوړ کړی دی ورله ډرافټ یې جوړ کړی دی اسمبلی نه منظوروي په دې غریب عوامو باندې د اعلی تعلیم دروازې بندي زما ماشوم بچي زما د دې غریبو خلکو بچي چې کم دي نو دا 70,000-50,000 روپۍ پی سیمستر دا د دې ورکولو جوګه نه دي. دوی ماډل آی ایم ساینسز ورکوي هلته 70,000 روپۍ پی سیمستر دی. زمونږ ماشومانو ته صرف د سټیټ د طرفه دا یو کالجز پاتې دي او دا کالجز دوی پرایویټ کوي. مونږ به د دې خلاف بھرپور احتجاج کو د دې شروعات شوی دی. ګورنمنټ نه پکار دی چې دا فیصله واپس وایي. دوی دا ویلفیر سټیټ کا ولري دا دا ولري پکار دی مونږ ته کم از کم چې یو د تعلیم سهولت دا خو مونږ ته په دې حالت کې پرېږدي. بینګ ریپرزنټیټیو یا بینګ رولینګ پارټي ممبر په حیثیت ضلعي صدر پی ټی آی زه انشاء الله تعالی د دوی چې څومره خدشات دي او د دوی چې دا کوم احتجاج روان دی اوورال په ټول کیپی باندې د دوی چې دا کومه خبره ده سمنه فورم باندې نو دا انشاء الله تعالی ام پی ایس صاحب سره به موږ ډسکس کوو او ایم این ای صاحب سره به په دې خبره کوو او سی ایم صاحب سره به موږ انشاء الله په دې باندې خبره کوو چې په دې کې څومره ریلکسیشن د دوی چې کوم جنون ډیمانډز دي چې څومره مطلب درته پرې کې کوم اصلاحات کېدلی شي دا کوم ایکټ چې دوی راولي او په دې کې څه ناڅه ترمیم کېدلی شي د دې سټوډنټس لپاره د دې پروفیسرز لپاره چې کوم دی هغه کې به موږ خپل صوبایي حکومت سره سی ایم سره منسټر صاحب سره یو سیکټر صاحب سره به انشاء الله تعالی موږ خبره کوو موږ به د دې انشاء الله ملګري جوړې کوو په دې کې. نامنظور نامنظور.